بوته په خلو وختونه تل ځان ته په سوال کې ساتو بوته په خلو وختونه تل ځان ته په سوال کې ساتو او خپل سرتور په پښتو پټه په شعر کې ساتو او مونږ د جنگ په سنگر هم کتی د مینه وایو مونږ د جنگ په سنگر هم کتی د مینه وایو مونږ ته په دوست په کې مینه په هر حال کې ساتو ډیر خنارا او په جنگ او مینه یو کایل دی انتها تر هغه جنگ او مینه یو کایل دی انتها تر هغه چې ژوند د دوار سنگرونه په کمال کې ساتو او د پښتون کور کوڅه بوتکی د جنگ مورچه مورچه ده د پښتون کور کوڅه بوتکی د جنگ مورچه مورچه ده دستې کوڅو د کور په هر دیوال کې ساتو ډېر ښه ډېر او شعر دی هر یو ښکاري من په جال کړه ته وتر ګرځو ته هر یو ښکاري هر یو ښکاري من په جال کړه ته وتر ګرځو ته هغه بادونه یو ښکاري د نظر جال کې ساتو ډېر ښه ډېر ښه او ناپوه نه یو د وختونو تکالیف پیژنې ناپوونی د وختونو تکاتی پی جنو مونږ د ژوند د نغمې رنگ په سر او تال کې ساتو ډیر خلاله ډیر منره یو لوړه جوړه دیش کلار کې د ژوند برخه ده لوړه جوړه دیش کلار کې د ژوند برخه ده ډیر په هنر کې قدم دی دواړه په خیال کې ساتو ډیر ښه او دا یو شعر په ګرو باندې مونږ کې دشه دا تاسو ته کوم ډیر ښه یو خولي پرې شون دې پر استای راته نه بیا وایي خولي پرې شون دې پر استای راته نه بیا وایي نیو منکر مو په خدای پر هر مال کې ساتو ډیر ښه په شعر دې یو تا دا ګان په جاجي خپل تنظیم په نظر یو تا دا ګان په جاجي خپل تنظیم په نظر سردار ډیر پاتن په ډالو کې لال کې ساتو وا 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 دا بیا وایي دا مکتب بیا وایي دا یو تا دا ګان په جاجي خپل تنظیم په نظر یو تا دا ګان په جاجي خپل تنظیم په نظر سردار ډیر پاتن په ډالو کې لال کې ساتو وا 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 وا